کتاسو ته یاد نو دي تیر شو ورځو کې داوود شاه د خپل متربلو مخنه یو نیم لیش ګره داسې صفاکړه لکه څنګه چې عام انسان د جمعې پر ورځ باندې غیر ضروری ویختلر کول خپل فرض ګڼي. خیر داوود شاه زما د طرف نه په تخپه کې د پښتونخوا د خري ضلع یعنی زما مطلب شانګلا چترال سوات لوور دیر اپر دیر تورغر کوهستان بونیر پېښور چارسدا مردان نوشهره ملکند سوابه کوهستان مانسهره هنګو ټانګ اپټ آباد بټګرام لکی مروت هری پور کوهات بنو کرک او ڈی آئی خان نا خپا درست درست سر قبول کا بہت چنگا نام ہے خیر کا یو طرف تا دا گیرہ کٹ کرن و بل طرف تا دا پختنو میمر پا دا باندے دا میم پا شکل کی ہاغ میم جوڑ کلل چی یقیناً اگا تاسو باندے قتل دا سی فرض دی لکا سنگ چی مسلمان باندے جہاد بی المال او جہاد بی نفس فرض دے خیر ما سر تاریخ تے 8 جنوری 2022 موجود یم پا نوی میمز او پوز باندے ریاکشن سر سو لیٹس بیگن شکل سواتی 400 تلار شی او 400 والی پا زور او لے د سواتی فریاد پسند نیم بشوی او چکل از بیا په هوش کې رالمه اوکے را پاسې دما نو بس حل د ویلو نه دی حل د ویلو نه دی واقعي چې حل د ویلو نه دی چې کله انسان سره په زور باندې خړتا خړو تو یا او می مرز صرف حیران دي چې تاسو ته بده یم یو انسان فرض کا ډو خپل فریاد او کو هم نو ظالمانو تاسو کم اس کم علاقه خو به مو ټارګټ کوي بهرحال خندا د پاره چې کم ډیر زبردست یار میم جوکړې د سلمان خان ډیر مزه وکړیا او سی کچا سره ما شومان په خوا کې نه سینو په غوګونو کې هغه مزي و لګوي دا شیر مې ډیر په مشکلې لیکلې او دې خدا وای د شپې په درنی نه بجې لیکلې ما دا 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 کیدا ګور ډیر ته کمال شیر دا ما ګور اوس پر یو مشاعره کې نه دی ویلې ارشاد کاکا ارشاد کاکا مې تازه ولیکو نو ان شاء الله کا خپل ان شاء الله استاد ته متوجه شه چې سز دک لو کې ګور منګیا دا و را ګور ته چې نیمش په پاسې گی زما غنا تک تی نټینګی گی زما غنا او بن چو او بن چو زما په شیر کې ته څنګه خلل نه وری نه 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 پیمان دا ماسی گپ لگا کاکا وای ارشاد کاکا ارشاد کاکا وز گورا خیر دا دا شیر باسی وګور ډیر پدې کاکا غانو مینه نو نو ارشاد دا کاکا نو نو کاکا وس نو وای بس څه کې بس تا کر راځي دې تا وکشي دا شیر خیر دې داس د کوي مې اسی وګور اسی وګور اسی غټي خو پټه ایمان دې نشته ته بنورم لا غټي کی زما غنا او ګریټ یار سپاکڑے گریٹ میم بائے سلمان خان او بنیر میم پوسٹنگ گروپ کے چکم دے دا پوسٹ شیئر شوے دے بہرحال ڈیر زبردست ڈیر زبردست آئیڈیا او پرسنلی ما تے چکم دے ڈیر زیادہ مزہ پا دیر اکڑا دیو ڈیر خکولی آئیڈیا استعمال تا کڑے دے او پا یو ڈیر خکولی ویڈیوز مان دے بہرحال ڈیر زبردست یار ڈیر مزہ اکڑا یوز ہیڈ فونز پټول سلام کول سلام نه پس مرګرو تاسو د مشومان سره ناسي نو مهرباني وکړئ د ټلیفون یو خاص کې اخوا کې اوکے په دې دنیا کې د ټولو نه مضبوط انسان هغه دی چې رات کو دو مټ مار کې سوتا او او ګریټ ګریټ یار په دې دنیا کې د ټولو نه مضبوط انسان هغه دی چې هغه د شپې دو پیری چې کم نه مطلب ځان تش کی یا گریٹ یار السلام علیکم گرانو کتن اے نا تو گلی پتا تو سلام واچو بابا سردا توتی دی توتی او دا توتی پتا جتن نے چھوڑا کڑا نا گریٹ یار گریٹ زبردست زبردست کله چې 400 دوال ملګری بنو کې شپره شي او بیا تی نه تپوسو کې چې سه حالاتو لې 400 دوال پسند نیم به شوی او چې کله ز بیا په هوش کې رالمه را پاسې دما نو بس حل دا ویلو نو بس حل دا ویلو نه حل دا ویلو نه زما ده
جنوال یار مطلب داؤد شاہ چې کوم نه ګیره سا کټ کړل او هغه چې کوم نه دا هغه د پاره چې کوم کہانی تاسو ته بیان کړه د هغه نه تاسو کوم می موچت گو واو مطلب سوک چې کوم نه خپل کسان چار صدوال چې کوم نه بنو ته لیږي سوک بنو والا سواد ترا لیږي سوک سواد والا مردان ترا لیږي او پته نه چې څه سو بہرحال میمز دی جسٹ انجوائے کې یار گریٹ یار زبردست کله چې زما ملګری الیکشن ته ودریږي لے زما ملګری اللہ اکبر سر میں گولی یار دا سو رو ماندم انڈیا پکیلاسی امریکہ امریکی والے سر نم دا کار کرے دے بش نم گولے دے اوباما نم مطلب تا دا غن خدان له د خپلولو قابل چې تا په اوباما او جکم دې صدر بوش غو رولند ترامپ غن ټول مم دا له غولې دې غن تر ابا می تاړو دا په خدا کې صدر بوش په خدا کې اوماندم خا ها ټول بدل له دوه غن خو کمال چا سپورټ راکو خا ټول په خدا کې بمای شي انڈیا والا پاکستا ہوئی یار دل سپورٹ ور گے دا ماما چی کم دے را روان الیکشن کے پاس کے چی دنیا تا منگو مو خیو چی منگ سر یودا سے پاورفول فرائم منسٹر دے بارحال گریٹ میم دیر مزے اکڑا یار زبردست پا کم عمر کی دواد دا حال یی دا وخ کاکی بیا پچل نپوئے گی تیرا جی ماں کو چپلے چولے بغی کے راوستم پا چپلو کے خیروستے بچے راوستے پسکی پا ڈاکسن گی جی دا ڈاکسن بچے کیس دے سکے یو سب جان ایک ٹینگ دے کیس میں دا سے کیس کڑے سارا زکار دلم نکور دا مشنہ سا جی رانا مورتے میں دا تاسو تیار رکھے جی شنہ سا جی سی بھائی کار نرازم دا بزو خورم خب بچے دا رتا ہوا ہے چھ دا شنہ سا جی سی شیوی دا خود سا گیڑا بھی دا غریبانان خواہ کی یار من غریبان خلق چکم دے او ساگ تمنگ شنا سجی وایو گریٹ یار سجی وی او خنوم دے ما ور دے چیکار نرال ما ور دے غشنا سجی را واچوا نو غیر تا وی غوند سی زلی شوی دا نو بازار رنگ غی سر مشهور کو غیر پس جارو را واغشتا نو ما ور دے چتا جارو را وایتا ول ما په خو کې بنگړی شولی سر بازار ما کمرین ور پس چ کوم نه ماشین را واغشتو د وخت کا کې پن س خبر باندې ماشین راخلی حیران بدیم چې دا پښتانه په کم طرف روان دي خبر چې دا رتا وی چې دا ماشین روسیو کو چې نو نه جی دای زړو کوین زنو ماشین گریٹ یار واشنگ مشین ہوگا زبردست زڑو کو وینزن مشین چ دروا غشت بیا د سوکل بس بیا می غون زڑو کو د کور چ کوم زڑو کو می غون دو وینزن گریٹ یار زبردست دو وخت کا کیا ته چ زڑو کو وینزن پشان گوری نہ جی پشان می بدی وجه نہ کتل چ پشار ته ډیر زیات خالوش براتو او د کور جارو غن وانه وستل نو کو پشان می کته بیا می ور سردا کار مکولو او ہر سسپنس پسی چ گندے یو فنی کلپ واو گریٹ یار زبردست انجوائے والا موسم نا پیو بلاڑم شے السلام علیکم ملکانو دان وی سوری باران موسم دے پیو بل سرادلی بدلی او کی خدیر یخ موسم دے ٹنڈا موسم خخ کل خکل شیخان او ببر او مبر مگوری بس خالی اڑم شے انجو ای والے موسم او ویل جو تو مال بہن چود مال پھر زمون سوسائٹی اسیم چ گندے داسی زیادہ داسی زونو بتاو سو ایکسپٹ اوی زم
زمون معاشره کې چې کوم دی د الکانو کار ډیر زیات هر دریم سلورم سړی چې لب اغا یار سم خیر سوکم نشتا ول زسم نه مانو باد کې به نور سره خلق سم شي او زکه چې مون خوزان لخپل یو کہاوت هم جو کړل چې دنیا کې صرف یو خېټه او یو خوټه ٹھیک شو هم دغه فارمولې باندې خو مونږ جگم نه خپل لایف تیرو خو بل طرف ته حقیقت دا هم دی زمون په سوسایټي کې هر دویم دریم کس اغا د الکانو کار کی دا اجړه چې کوم میسج رسول درکړې دي نو اغه وی چې بای یخ موسم دی بس چې کوم دی ببر مبر تم ګوره خوړم کې یو بلتا اړم کې وارال ګریټ یار زبردست کتا بیا اویل چې زوړ زهم می زور اغسته دي تم یار سو کوې د سره ویډیو جوړو سو کوې ما جوړو اف سمن سن وای بچي هو کسار بیا را لې دي ټیک ټاک دو ګیله دی وګلا چې زوړ زهم می زور اغسته نو هغه ټیم ګو به خبره نه تو شاده د ګوري منګر دی رادو ته ګورا هغه له کی مسکه له نیم نیم غټی کی دتا خدا شکر بات چې جوار نشته د بالښتونو پورې سامان چلول او جوار تا ها دا موټر ولاغسته دا زوړ ماډل او دا خلک به راچلول جوار نه او کار روان کړ اخر کې دا جوار خلکو په چرګانو خور د انسانانو د خوراک ایستو د سیالي غوبالي کړو په جوارو کې تا د سپاتا را تیر شي سیزر هم تا پتا نو نو زه در مشوره در کوم د دې اوسنی رات په سیزن نه دا کم چر روان دي جوار په دی نه په منډ پیو باسا اوکې یعنی بچي دونه کار بدر کیږي چې آن به ساتي ټول مرها ا دونه کار بدر کیږي چې مطلب میکانیک په هم وای چې دا کم زم طلاق په کې کم لا سخت پی والی دی چی یار گریٹ ویڈیو آئیڈیا خوا مطلب جسٹ فار انٹرٹینمنٹ پرپس خبر رکھوں ڈیر مزے اکڑے یار زبردست ہاں بھائی آ گیا سواد بتاؤ کس نے بولا ہے سر وہ ہم دونوں تو لڑکی والوں کی طرف سے ہیں اچھا اور یہ دونوں لڑکی والوں کی طرف سے ہیں نا اچھا اچھا پر یہ تو برتھ ڈے پارٹی ہے او او بین جو نال بیا پلو کی ونجی او بین جو دما د شرم تیز د سوپری پساری او دا حقیقت ته غزم طلاق چکم دے دیت نو ګوري خیرات لورزی دا سوچ نه کی چې مطلب واده دے او کبر دے بر دے لاړل او الته دنه تپوس غیو کو چې بای تر تو چې تاسو چارا غوختی نه یو ته مونږ خود کم دے دا الګ ته طرف دی بلوتی مونږ د جینې طرف نه غوتی دا بر دے ٹھیک ہے کو جینې کم طرف نه راغلل برحال گریٹ میم گریٹ آئیڈیا ډیر زبردست یا چې مرګری نه تپوس کوم آی فون دی څنګه واغستو لې مرګری پسند نه مته شوی چکل از بیا په هوش کې رااله ما را پاسې ده ها ها نو بس حال دا ویلو نه ده حال دا ویلو نه ده گریٹ میم بای لوزر میم یار واکی چې کم ټایم کې ته کم دې استاد او داسې دوست چې هغه چې کم دې د لوګي غل نه کیږي او هغه سره ته چې کم دې آیفون وې نه نو لایک ته چې کم دې دا هغه نه تاسو کې چې بای آیفون دې څنګه واغس هغه وته ته وی چې یار حل دا ویلو نه دی ما پرسنلی داسې خلک لیدلې م دي چې د کور نه مطلب زمونږ په شان چې کم دې د روټه درک ور کرنه لګي او الک چې کم دې الیکشن سپینی کولی او هغه سره چې کم دې آیفون حالان کې پلار یا ټول ورځ د بلاکونو د خښتو په فیکټری کې ټول اسکار کی نو یو مزدور کار سړی چې کم نه کم اس کم هغه خپل اولاد لا آیفون نشي اغستی نو دا چې تا هغه سره وینې نو بیا چې کم دې هغه ټایم کې چې کم دې الیکشن انسان زین د داراشي چې دال میں کچھ کالا کالا ہے بہرحال گریٹ میم بای لوزر میم ډیر مزه وکړ یار زبردست کله چې زما مرګری پېښور تلاړ شي او سوکې اوغي پسند نه مته شوی او چې کله زه بیا په هوش کې رااله ما را پاسې ده نو بس حل دا ویلو نه دی حل دا ویلو نه دی سمنم خان بھائی نائس نیم مطلب خیر داؤد شاہ باندې جسم را میم چې کوم دې ټایم کې جوړی کې نه پاغي باندې زیات تر علاقي آی فون ټارګټ کیږي او دا هغه سیزن دی پریکټیکلی هم خلکو لیدلې مطلب دې خبره باندې چې کوم دې د باډبی خلک چې کوم دې خفکیږي نه ځکه چې هغه متل مشهور دی زس د باډبی زوبیر نیم چې ملمانه غیم ټیک شو لایک تاسو چې کوم دې ما هغه کار کوي د یو زنه ملما بوله ول تکې په قربا باندې وغه بهرحال گریټ میم بای سمنم خان ډیر زبردست یا اره چاچا کو کیا ہو گیا دا پولیس موبائل دا سائرن تک گڑی گی گریٹ یار آگی ہے اور دم گی آ
خیر یار دے ماته چکم دے مشر بابا دے ماته چکم دے مینٹلی ڈسٹرب کاری او بل طرف دے چکم دے پولیس والا دا ڈانس نہ دور مزہ حالی چے سائرن نہ چکم دے گوت لڑکی نا او چاچا چکم طریقے سر ڈانس کو ارے واہ کو چاچا تے پیغام دار چے چاچا تھوڑا سا ریسٹ بھی کر لیا کرے ورنہ ریسٹ ان پیس ہو جائیں گے سیوک کیا نام ہے آپ کا رانا نوید سیوک ہاں ہے سیوک ہائے ہائے اتنا سکون کون سا ماڈل ہے راجو ہاں راجو پاگل واگل ہو گیا ریمائنڈ کروں ذرا راجو راجو میرا گدا او او گریٹ سیوک ہے گریٹ ریپلائی گریٹ ریپلائی نہیں شادی کیسے ہوگی مجھے اپنے حسن پہ بھروسہ ہے تو پھر اکیلے آئے حسن کیوں نہیں ساتھ لے کر آئے او جب بھی جیتے ہس دے چہرے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے کوئی تکلیف نہیں ہوتی توقیر آپ کی عمر کیا ہے تقریباً 24 ہے فور ویل ہے آپ کے پاس جی فور ویل ہے ماشاء اللہ آپ کی کون سی فور ویل ہے دو بائک ہیں او ہو What are you waiting for? Subscribe!